چې خپ نره خپ غیرت او خد زړه او خد مخلصتيانه در نه یاري دوستي ورولي نه کیږي کنه نو مې کوا ګوره د دوستوب د منافقتوب د دوه مخونو یاري دوستي ګوره دا د الله رب العزت هم نه خوخه او یقینو کې چې ډېر سپک کار دی چې درېمګړې دویمګړې تا سره مخلص وي او په یو ځای کې کینې د هغه کمی کوي د هغه غیبت کوي د هغه پسې خبرې کیږي او چې بیا هغه ته کله مخامخ شي بیا ورسره ټیک ټاک وي نو یقینو که چې د هغه درته زړه صفایي او الله پاک ووالی ټول عمر به سرتندوالی ګرځي والله که د ښې ورځې مخ ووینه دا خبره زما یاد ساتي چې کله د مخلص زړه ازار ووالی که نه د ښې ورځې مخ رانه نشي لیدی دویمه خبره چې یو یاري دوستي درنه خپه نه روانې کیږي که نه او څه دې په زړه یې مخامخ یې ویلی شي نو دغه یاري دوستي دا د الله هم خوښوي او دې ته الله ربالعزت مخکې ګروت هم ورکوي دا ډېره مخکې ځي خو د منافقتوب یاري دوستي دا مخکې نه ځي او ګوره همیشه په دې زړه باندې صفا اوسه چې د سلو او د زرو منافقانو په منځ کې ناست وي که نه الله به دې ښکاره کوي چې دا بنده دی دا صفا دی خو چې کله په زړه باندې منافق وي او د منافقو سره مل شي بیا به پکې نه ښکاره بیا به پکې راګډ وي بیا به ته هم منافقو کې حسابېږي کوشش کوي چې یاري دوستي ورورولي دا د زړه وکړي دا په نرتوب باندې وکړي دا داسې وکړي چې یار دوست له سر په تلي کې پروت دی خو که یاري دوستي چېرته د دوستوب شوه او په ګرم ځای باندې هغه د یار دوست سره خپه نیک دی او په یخ ځای ورسره ښه روان وي سفره کوي او کمې کوي خبرې ورپسې کوي اترې ورپسې کوي او چې مخامخ شي درسره ټیک ټاک وي په دې خپل ګریوان کې سوچ وکړه الله ربالعزت په ډیل درکړي خو چې کله د هغه مخلص زړه ته ووالی که نه د مخلص زړه ازار ګورې دا ډېر لوی ازار دی یا به د ښې ورځې مخونه ویني دا خبره زما یاده ساته.